اکرم خان دورانی کالج دا پاسپورٹ دفتر دی نادرا دفتر دی و نیرا بے شمار خبر دی جمو تا یار یو دھیان دیر نو ویری دی بے شمار دی کتا پر سٹارٹ شل بے زوی چے ما شو مارا سے پلاگیا جی خدا خبر مکمل نشی از دا ٹول خبر چے تزنے او بوسے بے دے تشائی پوتے شل پدا بانی گل سے لشکی سوچ بو کیے پدا بندے نن کدے کے ضلع تا پہچان چا ویر کڑا دا دے برا کے جھنڈے ویر کڑا نن کلا 2002 تے ٹائم دیر سو بی آئی وا او دار او گلا دی اپوزیشن لیڈر ہولا او بی آئی تو ضلع تا رو پر لامو والے صاحب اکرم خان دورانی اپوزیشن لیڈر سو ایک نباد ایک تینور نباد بیا وفاقی منسٹری اور سارا رو گلا بیا یې د توزی لیتا درو کړل میزبانی کول ته رو کړل او په یک ټایم شه چې تی ما چار اوسلا هغه هر شای د توزه په مخ شری د پټولې خبره نه دی وزیر اعظم یې درو وسو دازه کا باندې ګلتا و چې رو وست تشې اعلان نه وکړل پاشه او یو انټرنیشنل ایئرپورټ یو کورم گاڑی پار سٹیشن اپ گریڈیشن انڈس ہائی وے ڈیولائزیشن ہو چے تو سے گوری انن چار پلا گیا رو بنو اولڈ روڈ چکڑا پہ والتی مال یار دائے دے ڈیولائزیشن ہو رنگین آباد پہ رے ایک نامک زون ہو پر ٹولے بندے چار سٹیشن لے دوا پراجیکٹی نا پیختے پر شروعات شئی خواہا دا حکومت چې راغی به میز نه د کورم گاڑی پار سټیشن اپ گریډیشن پیسې او پاسر نه یولې چې 1.5 میگا واټ نه وتلا 5 میگا واټ راسا و انټرنیشنل ایئرپورټ چې پیسې او تر غلی وایر نه یولې هغه خلک چیرې دي چه دا نن در نکایی دا پیختیم چه رایی دا قوم تا ویلی نر وطل یو وقلا برادری رو وطلی و پیختیم بنده چه میر ندا دا ایرپورٹ نوڑی و ایرپورٹ یر نا یو و پا قومی اسیمبلی اسے فواد چودری و البیان ما قتلاو کنا چه وی اوی چه دا بانی گونده ریگیستان شه وی چه ایرپورٹ جوڑه لی نو نن ویلی میر دیگه پارٹیه دا نیره پارٹیه بلنده خطوش ایس دوبارہ جمعیت علماء اسلام تھا چے ٹول انہا غٹا ہو داوا دے ڈیپٹی سپیکر نیشنل اسیمبلی والا مولانا فضل الرحمان سے خل بچی تا نویر کلا امیز بانی گل تے رو کلا وہی زکمن ہے زچے آزے کا خلف میں ہو اس درے کولا موازے کا سیرے کڑی دیدے گئے حقوق کے دے پورا چیخ و بکار میں کڑا دا درے کولا موتا یواری پی فنڈ نہ درو کڑا نیے دیکھے زیلے تا رو کڑا دا کاری عمران خان کو دغزی نہ جوڑ شو واقعی تفصیلان سے نزن سے چس رنگ کے جوڑو کو جوڑ خو گنا چسے کی یوا خشتر تا اوشائی چیر تا ہوئی لگا بولا بدک درے میاشتے سے یا بیار رو بولا وہ چے کلا وزیر اعظم نو الیکشنو عام دوما غریز ودا دے کر رہا ہوں وچ ائی ڈی پیستر رہا ہوں دے کر رہا ہوں دے بیا پدا کھلے بند دے پدا در اینی میں کھلے سے دے بن گل نو مان دو گستی ہے عزت منے دے میں قومی اسمبلی سے چپلا سپیچ کو بدل میں چ دے رے خبر میں دازے کا کڑی دی سولی نہ میں کڑی دی حکومت تا شور میں کڑا دا احتجاج میں کڑا دا کو ننز پر سٹیج بندے مطالبان کا مشپل وزیر اعظم نے نو پو پیلا اوریز بندے میں این اچھے اول رگوشتل دفتر تا نن سیکٹری دا و چیئرمین آدھا دفتر تا میں رگوشتو مو دل چے مو دا انڈس ہائیوے ویلے نم کمالے ری مو دا بانی گول اول روڈ ویلے نم کمالے ری وی ویل چے دا درائی کولے جی فانڈی نا ندی رکڑی مو فانڈ تشا یا میزوے دیر کائی فو پدگو کول شے مکمال دنا وڑو اور انشاءاللہ پدگو کول شے مکمالے
اغه نه بعد د کورنګړی اول میټینګ مې پروګوشت مو ته ویل چې پابند خټره 400 یو سیکرټری سی ویل چې بالکل وخت نه کاغذ پروته دی پیسې اپروولار شې شوې وي په درغ بجټ سره تیر شوې بجټ سره مې ته شامل کګنا انشاء الله انشاء الله کورنګړی په اپګریډیشن 5 میچ میگا واټ ته کورنګړی پاور سټیشن سی په دغه کول شوه ان شاء الله چارده د پستاټای اغه نه بعد د انټرنیشنل ایئرپورټ خلک خو ویلی وی چې ریګستان دا وی چې ایئرپورټ نه مشه جوړېږي چې کله می ستاره کرسی می لاوسلا په دغه بجټ سره انټرنیشنل ایئرپورټ ته پیسې د تایشی دی ان شاء الله وزیر اعظم صاحب شریف وترولم و د غوډه شوه افتتاح کوي او ان شاء الله 4 ورته د پستا ټایپ انټرنیشنل ایئرپورټ باندې اغه نه بعد عدنان خانه تفصیلی خبره وکړلې په د ګیس خبره باندې درسه چې دا ګیس سرنګرو غلا دا او په داسې د مو والد سه تین کردار د ګوراغه تقریری نه ماوی راییه امو والد صاحب چې دې مه خبره دی هغه کوڑی کرخای په دا جلسه شوه تا وې چې د غدرې ګوته ته مې وګوري اسلام آباد نه چرسیه به په درې غنټې شر راسیه دا ځکه کده مشرون نوستي په هارا جلسه شوه دا تا ویل نن لوړشه اسلام آباد ته اسلام آباد ته لوړشه د لاتی را سرسا د باندې ګل را په درې غنټې شه دي اس دې ساحل نه د ایساخیل نه چې دا کیمو دا روډ دا د لکی را سو د باندې را ډېر خروب تا ابلا ورځ مې اخبار کتلې چې د ایساخیل نه اونسا د غلام خان را سره غسه په یوسف باندې ګول مونږ ان شاء الله 184 کیلومتر نوې موټر وېدو چې داغه فیزیبیلیټی یو وشلا ټینډار یې شو دا او پاغه شو ان شاء الله په داغه هغه شو چارا پستا ټای ان شاء الله شروعات وای کوي دا سه د ګیس کمپنی باندې چې تیمه خبره تکړی وې په با کاخلې شه کړی دی په زونی خلې شه کړی دی په جانی خلې شه ده تکړی دی په ډومل شه کړی دی چې چیرې اجل سا کړی دی چې دا خبره تکړی دی چې لاسه مې کمپنی تر اوس دی دی آ کمپنی سیما کمپنی وا تلو پہلا کمپنی وا چې هغه سره 2005 سه موالد سه کانټریکټ کړو چې کله دای وزیر آلاو په چې کله ناغه حکومت لوړو بیا غور نوښه چې کله مو والد سه وفاقی منیسټر شو بیا پټرولیم سټینډینګ کمیټې شه چیرې وفاقی منیسټر نه دتلا کو دو د باندې د پورا پاګه شه ممبرشپ کړاو ده پټرولیم سټینډینګ کمیټې شه وره کمپنی ته اول چې تو تا مې زوی مې اشته در کای چې کا په دوی مې اشته شه ته لوړ نه شه اځه کا چار سٹارټ نه کې کانی به ودا کانټریکټ نه کینسل کای بیگ نه بعد پداشه 10% د ریفولا برادران شه عربي میز مروته ولا قانون چې دغه شه عربي په شه نو د ماړی ګیس سره مو والد سه دی ښه نه ول د تلو ولا و دا مروته ولا بیا د چار ماړی ګیس ته حواله کړه او په 2016 شه ته څه دا بیان کړه دا از نه پېژ چې دا ځکه په دا وانی شه مختلف قسم سیاست لگیا را چکلا دا پی بینر رومن دل دغه موتا پاتا وا پدا بند عدنان خان او مو مخشه میٹنگ کڑا دا پانا مخشه وی روزانا زب دا پینٹرولیم سٹینڈنگ کمیٹی شه ہوں روزانا میں بہر میٹنگ شه پاتا کولا چه سو دی شنی دا چه چیره وی رکا وو ٹو میر وی پریشر جوڑ کو دیکھا میں وی ویر کرلا غزئی نمی وی ویر بار کر میز کو دغه سیاست نه دا کړه چې چیرې خپاره سره ودرېږي او خپاره څنګه چک کیلو سینا چک کی چیرې په پینا روشي یې دیشه چاته یا جینا اور الول کی دا سیاست خو د میز نه دا مجینا چا اور الول کړي چا ویلي چې ګیس مېر منظر کړ خو نه ناګه سړی خلک چې گئی زنا خلک ته وایي چې په در نقشه نه سپا خبره وسره کوي
زنا ډیر خلق په دادنه شي په شنیات باندې دي او زنا خلق ستاد اپس ہے وزر چا په شنیات ولا خلق تیغه دادا و یای چې موتا مولانا صاحب داسه مرچارو کړی دو د قومي اسمبلی ولا چې سپ په جرأت در نو کیږي د باندې ګون نړای ګسر نه سیک و جرأت مونږ کی چې شمالي وزیرستان نه ګسر نه بیل سیک و جرأت مونږ کی چې د لکی مروت څخه ګسر وتر دا اور نه بیوي همیش خیر مولانا فضل الرحمن صاحب هغه ورځ د ګیس ولا افسرون د ذکر ولې دی نوستي د ځکه امجد خان دا کاشف تا دا کول مور اوستی دینن دا ځکه توزه سره نوستي مولانا فضل الرحمن صاحب میټینګو اس ان جی پی ایل دی ویل چې پهلا حق ته شمالي وزیرستان دا د لکی مروت ته ودی باندې ګل نه بل چا نشتا اوله ودا کې سګه تا ور کېږي هغه نه بعد میش میټینګ پر اوښتو زه باورز د میش سپیکر راجا پرودا شف سے بار دا اورے بندے اون ز ایکٹنگ سپیکر ہوں وہ دے سپیکر رولنگ جے ٹیم وی آ حکم وی اتشے وی ڈائریکشن وی حکم وی ڈپارٹمنٹ پابند وی جے تو ودا سے کہے مو میٹنگ رو کچھ تو پدے بندے تو سے وہ خالد گیس خبر ہے کہیے خالد گیس خبر ان دو دگے کمپنی سرا رائلٹی دو دگے کمپنی سرا نہیں کریے دی دغه کمپنی سره مې دا خبره کړی دو چې کله دې تو دې کمپنی تا ګاډه پچاروي خبره پچاروي بلډزر پچاروي تو وې دې بنو دې ډویژن دې سړی نه قابل چنا وینو دا بندا په بندا دو دا بندا یا په بندا دو چې دې بنو دې میسایل سړای وې دا غاسې دې لکی مروت تا دې شمالي وزیرستان چې تیم دې بنو ډویژن دا چې سپره سپره ټیکنیکل خلق په داغه ډویژن شه پیرای به ورسته کنه پیرا به ورسته دای بار سی به ټیکنیکل سړای وروالي ا ټیکنیکل سیټه باندې وای ان شاء الله د میز د ډویژن خلق وي و داسې مو ایده و نور سره کوي ان شاء الله هغه ور شازین بوکټی صاحب نو ابزاد شازین بوکټی صاحب د نارکاټکس منیسټر دا ایک نامو دے نواب اکبر خان بکٹی والا معایدہ روڑا چاپ سوئی شے اور سرا کڑی ہوا انشاءاللہ گا معایدہ دو بلا معایدہ نشتا او بل میں پا قومی اسیمبلی شے او تاویل چگورا پا بلوچستان شے پا بلوچستان شے پا سوئی شے گیسر وطلو پا سوئی شے نو زو پا فلور بندے نو سو دا ویڈیو موجود دو منیسٹر تا میں ویل چه بل بلوچستان میں نظر را جوڑائی نن چه پا بلوچستان شه تیم یر لگی دا و ایسا پیر امڑی جی نایا دخی سوئی نر وطلاو چه پا سوئی شه گیس نو و ٹول پاکستان تے ویر کو نو انشاءاللہ زا دخی در نے ولتا ہوں یای چه گورا ایسا ٹولا انشاءاللہ داگا موسرا کا منٹس تی دغه میټینګ ولا پاشه ډایریکشن دا اس ان جی پی ایل تا پټرولیم منیسټری تا وزیر اعظم دا هدایت دی چې اولا ویلو کل زه تا کې اس ور کېږي بل زه تا ویني بل زه بل بلوچستان نشي جوړولا نو زه دغه دار نه ولته مې ای ویل چې دوا چر چڼون وی وې چې به په خپل ټه سره په جاګاړای وې چې به بلی پر اوغلا دواړې اوخړ چه ویه خوڑه لی ویچه چاو تا ویل چه سرانگه خبره وا ویچه اخی بلی و تا ویل چه شادو چه زب رو گولم پانی دیر وی سرا خوشکڑی وا نو گورا داسه موقع چا تا ماویر کئیه داسه موقع چا تا ماویر کئیه چه دا چار خرو پاشی وزد داسه که پا سٹیج دیتا ہوئی هی چه کزنو پر آسم اوالا والا وزد تا روزو دا پیپ پیپ دا بانداؤں اکرم خان درانی وروزی مولانا فضل الرحمن وروزی امیر دا جمعیت علماء اسلام هر یو ورکر وروزی دا پائپ پیپ باندائی خدا موقع دے دغی ندو یو اچار ریغا رہونا دو گورا چے نقصان خوزنے اونشی نقصان خوزنے اونشی
Dar de cada gesul nostru. Ca șefa noastră am jet khanda de de project director da. Zo dieta nan na hidayat chaun. Che de ba ka khel tahsil sarvya start kiye. De miryan tahsil sarvya start kiye. De kaki tahsil sarvya start kiye. O de mastukhan efar wazir sarvya start kiye. Inshallah, inshallah. Ce se pere jamiat ulama islam yo worker ram dai ve. O zi de care halke tău iei, ce kim deșenia te oldi, ce da hal cu bejanie, ce da hal cu bejanie. Nara, tăgvi! Nefni e semnă, gipti spică zaia de Kremhan Durani! Da hal cu bejanie, zică ce, căla pe da circle road-ur badlezi. Ora mo walet sahab ye khabar ta kabul hai jab amza ke maghar sahi hai da se waqt dar rodi na dar band kar raha hoon di dawe ke mati keh re de pada hare jal se se da kadi di che gora da amza ke maghar sahi hai nan na ka double rodi na ji o de khapare sara bal sada ye par se re me putu ko anubhuti mir ko putu ko ne wal khalq nahi barande ma pricing wazir azam ye tar ustao elan ye ko takriban 15% pote da makamal la E că apare o saravi lord mi putru u poți ce baran dem mo vreman zir. No da hal cu bejanie. Da hal cu bejanie. O ma da comina sara jagdai e z da ze ca Nasrullah Jan Khan chairman se dera shukriya da kaum. O d jazbe ta z padwade lo te salon kaum che de kom khabare ta de airport dar wapas shuwa da. O întehai de domașcuriu, da ze ca de feeder khabara ușla de feeder elan de ta ca un ești la mandeve și feeder de ta jura. Arat, takbir! E gana bad, de sport stadium elan de ta ca un ești la pădaga și sport stadium de ta jura. O nera ez de miș fund warsi, nera tarik ai transformer edi mutevi edi khalikhama ka pădaga kalis edi mandina di. Fund mein release kare inshallah fund mein moi faisla ve to nara takbir jamiat ulama islam qaida jamiat maulana fazlur rahman o yo stadium ko sub division wazir se masto khan merda mamur merde pora de baka khel tahsil se elan kaun de sports stadium yo pa jani khel se elan kaun După domeniul tăsil se elan cau, o iau pe căci tăsil se de sport stadium elan de da cau. Izat mane, ză, odată ca de nădra daftar, înshallah ză nădra vole da dacă stai na el aia cau. Ce pădure afte așe, nana da daftar barobar ca de ge manziri mir de taro cuție do. Odată, daftar da barobar și, da ze ca E gata da hidayat jari ki da mogol private secretary da se gata sa ka da telefonu ka che padwe mi aste se na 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 miryan tahsil se de passport daftar bolau da ki udar da rasta udar na sai izat mane z nera dere khabar na kaun to se tem no ko garmiya do ko chun ke to se yo 50 baro goli hosta wo de kom Ce sarange jazbu pe char vi o sa galat fehmi e izad ge khalq ta da suol kau ai suol kau che siasi e ghar mazne jodai e kala nuksan ushi be we mir to se da gade bani nuksan vi o inshallah ka dad ge da khabar rogla che ges mish ta no mila ve ri awala awala ve pep mish to se khala bandai e jamiat war koron ve makhshevi O da se khabara nishta da har shay mosara maujood di inshallah bal meda utaveli di che pa har tahsil shwe gusha gusha sms hui pa ba ka khale she miryan she o ba ka ki she o da gase far wazir she inshallah z to se shukriya ada kau alame takim qadar o izzat to se mishtaro ko allah taala da vida